پېښور خزانې تاڼې حدودو خدراخیل کې د ډزو پېښه رامخته شوې ده چې پکې یو تن قتل کړی شوی دی. د زریو تر مخه د علاقې خلکو ملزمان په موقع نیولو سره پولیس ته حواله کړي. مهم خبر درکوو، د پېښور خزانې تاڼې حدودو خدراخیل کې د ډزو پېښه رامخته شوې ده چې پکې یو تن قتل کړی شوی دی. د زریو تر مخه د علاقې خلکو ملزمان په موقع نیولو سره پولیس ته حواله کړي. ولې پولیس دواړه ملزمان رها کړي دي؟ د کوم وروسته چې د علاقې خلکو د مړ شوي تن مړې په سړک ایک خودو سرا احتجاج کرده او گن شمیر کی علاقه خلکو سڑک بند کرده ده. مهم خبر درکو، د پېښور خزانې تاڼې حدودو خدراخیل کې د ډزو پېښه رامخته شوې ده چې پکې یو تن قتل کړی شوی دی. زریو تر مخه علاقې خلکو ملزمان په موقع نیولو سره پولیس ته حواله کړي. ولې پولیس دواړه ملزمان رها کړي دي؟ د کوم وروسته چې د علاقې خلکو د مړ شوي تن لاش په سړک ایښودو سره احتجاج شروع کړی او ګڼ شمېر کې د علاقې خلکو سړک بند کړی دی.